بسم الله الرحمن الرحیم. لاست لیکچر کې موږ ډسکشن کړو په ډي ان اس باندې او ډي ان اس کې موږ ډسکشن کړو په پرایمري ډي ان اس باندې. دا ته پرایمري ډي ان اس څه ته ویلی شي؟ او او ښه، موږ لاست لیکچر کې ویلو چې پرایمري ډي ان اس هغه ډي ان اس ته ویلی شي دا موږ سره رایټیبل وي. څه وي؟ رایټیبل. داسې یو ډي ان اس هغې کې موږ ریکارډ کریټ کولی شو، ریکارډ ډیلیټ کولی شو، ریکارډ موډیفای کولی شو. هغې ته څه ویلی شي؟ پرایمري ډي ان اس. انیشلی کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري یا ډومین کنټرولر انسټالوئ ای ډي ډي اس، هغې سره ډي ان اس خپله دا پری ریکوزټ دی ای ډي ډي اس دپاره. اکټیو ډایرکټري به همیشه لپاره ډي ان اس نه ډي ان اس سره کار کوي. ډي ان اس نه علاوه دا دې سره کار نشي کولی. ښه، اوس لیټ سه موږ غواړو ډي ان اس موږ سره دوه ټایپس دي. څو ټایپس دي؟ دوه ټایپس. یو ته ویلی شي پرایمري ډي ان اس او یو ته ویلی شي سیکنډري ډي ان اس. دې خو لږ وګوره، زه یو وړوکی شانتې سیناري ډرا کوم. دا ما سره سرور دی، سرور دی خو سویچ سره کنیکټ شوی دی او سویچ سره 1000 of computers کنیکټ دي. بعضې کلاینټس دي، بعضې نن کلاینټس دي، بعضې ممبر سرور دي، مختلف ډیوایسز کنیکټ شوي دي یو ارګنایزیشن کې. دا موږ سره ډومین کنټرولر دی پلس دا موږ سره ډي ان اس دی. ډي ان اس خو کوم ډي ان اس دی؟ پرایمري ډي ان اس دی. موږ سره په نیټورک کې یو ډي ان اس سرور دی. لیټ سه مطلب دا ډي ان اس سرور زموږ څه شولو؟ ډاون شولو. مختلف ریزنز کېدلی شي، یا زونز چا ډیلیټ کړل کېدلی شي، یا مطلب موږ سره دلته سرور کې مسله راغله دا ډاون کېدلی شي. دې نه علاوه لین کارډ کې مسله راغله، مکمل زموږ نیټورک به څه شي؟ پوره نیټورک به زموږ ډاون شي. دې لپاره موږ ته بیک اپ پکار دی. څه پکار دی؟ بیک اپ پکار دی. خو بیک اپ دپاره موږ څه چل کولی شو؟ همدې نیټورک کې به ما سره یو بل سرور وي، ممبر سرور به وي. څه به وي؟ ممبر سرور. په دې سرور باندې به زه ډي ان اس انسټال کوم. څه به انسټال کوم؟ ډي ان اس به زه انسټال کوم. خو دا ډي ان اس دې ته موږ فل اختیار نه ورکوو. موږ وایو چې دې ډي ان اس دې اټومیټیکلی دلته ریپلیکیټ شي. دلته چې څومره هم ریکارډز وي، فارورډ لوک اپ زون وي، ریورس لوک اپ زون وي، نیم سرور وي، هغه ټول د اټومیټیکلی دلته څه چل کېږي؟ ریپلیکیټ کېږي دي. دا د موږ سره ایز ا بیک اپ کار کوي. څه کار دی کوي؟ ایز ا بیک اپ د کار کوي. که دا ډي ان اس موږ سره اپ وي صحیح ده، که لیټ سه دا موږ سره ډاون شي، کلاینټس به اټومیټیکلی ریکویسټ چاته کوي؟ سیکنډري ډي ان اس ته به کوي. څه مسله شته؟ ښه، په یو ارګنایزیشن کې موږ سره مختلف ډي ان اس سرورز کېدلی شي. کنسیډر که دا موږ سره یو ډي ان اس سرور دی، دا موږ سره بل ډي ان اس سرور دی، دا موږ سره مختلف ډي ان اس سرور دي. یو به موږ سره پرایمري وي او باقي دا به موږ سره څه وي؟ دا به موږ سره سیکنډري ډي ان اس سرور وي. دا پرایمري ډي ان اس سرور ډاون شولو، ریکویسټ به دا کوي. دا هم ډاون شولو، ریکویسټ به چاته ورځي؟ دلته به ریکویسټ ورځي. عموما که تاسو کله خیال کړی وي موږ دلته راشو لین کارډ ته یو آی پي اساین کوو. دا ځم زه یو لین کارډ ته آی پي اساین کوم. اوس هم نویز دی. اوس نویز شته. ښه جي، دلته وګوره دا زموږ پریفر ډي ان اس دی او دا زموږ الټرنیټ ډي ان اس دی. پریفر ډي ان اس مطلب پرایمري ډي ان اس او الټرنیټ ډي ان اس مطلب سیکنډري ډي ان اس. اوس به موږ یو سیکنډري ډي ان اس څنګه کریټ کوو؟ سیکنډري ډي ان اس دپاره موږ سره لازمي ده چې موږ سره خامخا اولنی یو پرایمري ډي ان اس وي. پرایمري ډي ان اس څه ته ویلی شي؟ عموما دا موږ سره کېدلی شي چې کوم زموږ ډومین کنټرولر دی ډي سي پلس ډي ان اس، دا هم زموږ پرایمري ډي ان اس کېدلی شي. بهتره خبره دا ده چې تاسو ډي ان اس همیشه لپاره ډي سي سره انسټال کړئ. که تاسو نه انسټالوئ تاسو داسې هم کېدلی شي چې ممبر سرور وي هغه ستاسو ډي ان اس سرور شي. او اوس به موږ څه کوو؟ دلته به ما سره یو بل سرور وي، دا به یو نیټورک سره کنیکټ وي.
زه به دې نه سیکنډري DNS جوړوم. سیکنډري DNS همیشه لپاره دا موږ سره به ریډ اونلی وي. څه وي؟ دا یو خبر یاد ساته، ریډ اونلی. په سیکنډري DNS کې موږ نه ریکارډ کریټ کولی شو، نه اپډیټ کولی شو، نه ډیلیټ کولی شو. د DNS نه پرایمري DNS نه چې څومره ریکارډ ریپلیکیټ کیږي دا به یوازې موږ ته ډسپلی کیږي. ښه، او دویم خبر یاد وساته، سیکنډري DNS دا موږ د لوډ بیلنسینګ دپاره هم استعمالولی شو. څه لپاره؟ لوډ بیلنسینګ دپاره. لوډ بیلنسینګ دپاره به دا موږ څنګه استعمالوو؟ دې باندې مخکې انشاءالله په همدې لیکچر کې ډسکشن کوو. ښه، زمونږ سیناریو به دی، زه به اول لازمه په دلته ډومین کنټرولر باندې به DNS انسټالومه. بای ډیفالټ دا انسټال وي. دلته به زه لازمه فارورډ لوک اپ زون به کریټ کوم، ریورس لوک اپ زون به کریټ کوم، او دلته به معمولي شانتې لږ نور سیټینګ کوم. دا سیټینګ به زه به سیکنډري DNS ته څنګه ریپلیکیټ کیږي، په پرایمري کې کوم کنفیګریشن دی او په سیکنډري کې څه کوم کنفیګریشن دی، هغې باندې به انشاءالله ډسکشن کوو. ښه، زمونږ سیناریو به دی خو ګوره موږ سره دوه اپریټنګ سیسټم دي. یو موږ سره DC دی ډومین کنټرولر، بل د موږ سره سرور 2، دا به موږ سره سیکنډري DNS وي. ډومین کنټرولر ته زه راغلم، پاسورډ کنټرول خان @123 لاګین شروع. زه دلته راځم ټولز ته، بلکې زه دا لږ کینسل کړم، سر نه راشم، سرور منیجر باندې کلیک کوئ. ټولز ته راشئ. دلته به تاسو DNS سرویسز هغه به تاسو انسټال کړي وي، او DNS کوم سرویسز دی هغه به تاسو انیبل کړي وي. که زه منیج ته یو ځل راشم، ایډ رولز اینډ فیچر ته راشم، نیکسټ کوم، دا هم نیکسټ کوئ، دا هم نیکسټ کوئ. دلته وګوره موږ سره DNS سرور انسټال دی، مطلب DNS سرور انسټال پکار دی. دا ما سره پرایمري دی. ټولز ته به موږ راشو، DNS ډومین نیم سیسټم. دلته وګوره که مطلب زه دا فی الحال فارورډ لوک اپ زون باندې ډبل کلیک کوم، دلته وګوره زمونږ چې کوم ډومین دی ict.edu.pk او دا MSDCS_ICT.edu.pk دا فارورډ لوک اپ زون دا اتوماتیکلی کریټ کیږي کله چې موږ په دې سرور باندې اکټیو ډایرکټري انسټال کړو. اکټیو ډایرکټري کله موږ انسټال کړو ډومین نیم سیسټم سره، دا زون خپل اتوماتیکلی کریټ کیږي. ict.edu.pk که موږ دا وګورو، دلته اوس موږ سره مختلف سرویسز دي. وینډو XP ده، کلاینټ دی، هوسټ ریکارډ، وینډو 7 ده، وینډو 10 دی. دلته موږ سره DC دی ډومین کنټرولر. دې نه علاوه دلته موږ سره دوه آپشن دي، هغې ته ویلی شي پیرنټر فولډر یا نیم سرور. نیم سرور څه ته ویلی شي؟ په اکټیو ډایرکټري کې په ډومین کنټرولر کې تاسو سره چې څومره DNS سرور وي، DNS سرور هغې ته څه ویلی شي؟ هغې ته نیم سرور ویلی شي. او په ډومین کنټرولر کې موږ سره چې څومره DNS سرور وي هغې ته نیم سرور ویلی شي. دلته وګوره دا موږ سره ډومین کنټرولر دی، صحیح شو، DC. دا ما سره DNS هم دی. دې نه علاوه دلته ما سره یو بل DNS سرور دی، ممبر سرور دی DNS، او دې خو ما سره یو بل DNS سرور هم دی. دې ټول DNS سرور ته څه ویلی شي؟ دې ته نیم سرور ویلی شي. او ښه خبره به دی په اکټیو ډایرکټري کې یا ډومین کنټرولر کې به موږ د هر یو DNS سرور دپاره به یو نیم سرور ریکارډ کریټ کوو، او هغه به دلته موږ ته ډسپلی کیږي. دلته موږ سره څومره نیم سرور ریکارډز دي؟ یو دی که دوه دي؟ یو دی، یو دی. دا سټارټ اف اتھارټي ده، په دې سټارټ اف اتھارټي باندې موږ ډسکشن کوو. فی الحال موږ سره یو دی. سټارټ اف اتھارټي څه ته ویلی شي؟ کله موږ یو DNS فارورډ لوک اپ زون یا ریورس لوک اپ زون د پرایمري نه کنورټ کوو سیکنډري ته، دا ریپلیکیشن موږ سره څوک کوي؟ دې ته ویلی شي SOA سټارټ اف اتھارټي. په دې حالت کې موږ سره به د زون ریپلیکیشن څوک کولی شي؟ DC.ICT.edu.pk مطلب زمونږ هم دا پرایمري DNS دا DC چې کوم کمپیوټر دی دا رننګ دا ریپلیکیشن کولی شي، بل څوک یې نشي کولی. نه بالکل
دې ته نه ویلی شي هغه کمپیوټر هغه مطلب ریپلیکیشن څوک کولی شي اس او ای هغه ته ویلی شي چې کله پرایمري ډي ان اس موږ موف کوو ریپلیکیټ کوو سیکنډري ته دا څوک کولی شي دا یوازې موږ سره دا پی سي کولی شي ډي سي دې ته ویلی شي اس او ای زه به نه د موف خبر کوم نه د کاپي موږ به د ریپلیکیشن خبره وکړو ایگزیکټلی دې ته ریپلیکیشن ویلی شي صحیح شو نه ښه دې ته ریپلیکیشن ویلی شي دې باندې ځان پوه کړه ریپلیکیشن د څوک کوي موږ سره دې ته اس او ای ویلی شي نیم سرور په ارګنایزیشن کې ډي ان اس سرور ته څه ویلی شي نیم سرور د هر یو ډي ان اس سرور که هغه تا سره پرایمري وي سیکنډري وي کیشه ډي ان اس وي فارورډ وي ماسټر وي د هغې ریکارډ به خامخا تاسو سره دلته موجود وي فلحال موږ سره په دې ډومین کې یو دی د یو ریکارډ ما سره هغه کېږي باقي که سایټ ته راشو ډیفالټ فرست سایټ نیم انیشلی موږ چې کم ډومین کنټرولر انسټال کړو اکټیو ډایرکټلی اولنی سایټ وي موږ سره هغې ته ډیفالټ فرست سایټ ویلی شي او دا اټومیټیکلی خپله کریټ کېږي کله انشاءالله موږ مخکې فورسټ باندې ډسکشن کوو سایټس باندې ډسکشن کوو دا به موږ چینج کولی شو ښه ټي سی پي ته راغلمه ټي سی پي کې موږ سره څلور آپشنې دي دې ته ایسروي ریکارډز ویلی شي جی سی دی ګلوبل کیټالاګ دی کم یو دی ډي سی آی سی ټي دی کیربیرس دی موږ سره پر استعمالیږي اتنټیکیشن لپاره استعمالیږي ګوډ بل موږ سره کی پی پاسورډ دی سره پر استعمالیږي پاسورډ لپاره لاس لیکچر کې موږ یو خبره کړې وه دلته زه لږ ایکسپلینیشن کومه اکټیو ډایرکټري یا ډومین کنټرولر بغیر د ډي ان اس نه دا بالکل نشي چلیدلی اوس یو یوزر لاګین کېږي یوزر نیم پاسورډ ورکړل په کلاینټ کې اتنټیکیشن به څوک کوي کیربیلس ریکویسټ به راولېږي ډي ان اس سرور ته دلته به وایي چې ډي ان اس سرور څوک دی dc.ict.edu دې ته به ریکویسټ راشي یو یوزر پاسورډ چینج کوي تپوس به وکړي ریکویسټ به راولېږي مطلب چې موږ سره کې بي پاسورډ سروسز څوک جنریټ کوي ای سروي ریکارډ څوک جنریټ کوي dc.ict.edu.pk دې نه علاوه موږ سره الډیب دی یو یوزر یو آبجیکټ کریټ کوي ایکسس کوي ریکویسټ به چاته راځي ای سروي ته ای سروي څوک دی dc.ict.edu.pk ښه دا یاد وساته کله چې انشاءالله موږ سره دا موږ سره ډبل کېدیم شي کله به ډبل کېږي هغې باندې انشاءالله ډسکشن کوو واپس یو ډي پي ته موږ راغلو په یو ډي پي کې موږ سره کیربیرس کې پاسورډ دی ډومین نیم زوم دی او فورسټ ډي ان اس زون دی ښه کلیټ سه موږ پرایمري ډي ان اس باندې کار کوو دلته ماته یو څو ریکارډز پکار دي فارورډ لوک اپ زون ته راغلم اوس میکسیمایز کم کار خو زیات دی بس زه به دا میکسیمایز کم یا دا دې نه خو نور نه میکسیمایز کېږي اوس صحیح شو ښه دې خو ګوره دا ما سره پرایمري زون دی زه غواړم چې دا پرایمري زون دا ریپلیکیټ کړم په پرایمري زون باندې موږ سره دلته یو 3 سټیپس فالو کول دي اول دا فارورډ لوک اپ زون ته به زه راشم ict.edu.pk ته دلته ماته لږ ریکارډز پکار دي دې خو ګوره ما سره ډي سي لپاره وینډو 7 لپاره وینډو 8 لپاره وینډو ایکس پی لپاره ریکارډ شته دی زه یو بل ریکارډ کریټ کوم نیو هاست ته به راشو نیم به ورکوم لیټ سه زه نیم ورکوم وین انټي صحیح شو وینډوز انټي آی پی ایډرس مې ورکړلو 192.168.1. 192.168.1.145 مې ورکړلو که زه دې ته چیک ولګوم کریټ اسوسییټډ پوینټر ریکارډ پی ټي آر ریکارډ به په ریورس لوک اپ زون کې خپله کریټ کېږي موږ ته ضرورت نشته دی ښه خبره دا ده چې ښه پریکټس دا چې تاسو دې ته چیک ولګوئ خو کله به چیک لګوئ چې ستاسو ایکسپیرینس وي که ستاسو ایکسپیرینس نه وي بیا به تاسو ځئ مینولي به ریورس لوک اپ زونز ریکارډ تاسو کریټ کوئ دلته لاندې موږ یو آپشن دی allow any authenticated user to update DNS record with the same owner name
دا که تاسو چک کړئ به هر یوزر کېدلی شي هغه مطلب ریکارډ کې چینجز راوستلی شي. ښه خبردار مطلب چې دا څه کړئ دا انچک ساتئ. ایډ هوست باندې کلیک. نه دا داسې نه وي، بعضې وخت داسې وي موږ دلته موږ دا کریټ کوو او موږ ته پته نه لګي چې دا ریکارډ کوم ځای کې کریټ کېږي. اوس خو زه تاته ویم مطلب موږ سره دوه قسمه ریکارډ دی، یو فارورډ لوک اپ زون دی، یو ریورس لوک اپ زون دی. پرون که خیر یې کړي مطلب ما مینولی به دا ریکارډ کریټ کړي، بیا به زه راغلم ریورس لوک اپ زون ته. که لږ څه تاسو دې ته چک ولګوئ صحیح شو. او ما ته ویم مطلب چې پی ټي آر ریکارډ کریټ شو، تا نه څوک تپوس وکړي چې دا پی ټي آر ریکارډ کوم ځای کې کریټ کیږي. اوس تا ته جواب نشته، خو مطلب که تاسو دا ایکسپیرینس چې پی ټي آر ریکارډ موږ دلته دا ډي سی دی، سوري زه راځم یو بل ریکارډ کریټ کوم. خیر به دلته لیکم وینډو 95 آی پی مې ورکړله 192.168.1.95 آی پی مې ورکړله. دې نه چک ما اخوا کړلو، دا ما ایډ هوست کړلو. که تاسو دې ته چک ولګوئ دا به اټومیټیکلی خپله کریټ شي. او که زه دې ته چک ولګوم ریکارډ به خپله کریټ شي. که چک ونه لګوم ایډ هوست ته به زه راشم، زه به دا اوکې کوم. اوس دا ریکارډ به بیا موږ کوم ځای کې کریټ کوو؟ واپس به تاسو راشئ ریورس لوک اپ زون ته، دې باندې به ډبل کلیک کوئ او دلته به وینډو 95 دپاره پی ټي آر ریکارډ تاسو کریټ کوئ. براوز ته راشئ، ډي سی ته راشئ، فارورډ لوک اپ زون ته راشئ، ict.edu.pk ته تاسو دلته وینډو 95 انتخاب کړئ، دا اوکې کوئ، دا اوکې کوئ. اوس که تاسو ډایرکټ هلته چک لګولی وي او سبا کوم ځای کې مطلب څه کنفیوژن دی چا پی ټي آر ریکارډ نه کریټ کړي، بیا به تاسو څه چل کوئ؟ ښه خبردار مطلب چې پریکټس دې وي، پریکټس تم کړی وي، ډایرکټ یې بیا هلته تاسو کریټ کولی شئ. ادروایز ته به کوشش دا کوې ته به ډایرکټ نه کریټ کوې، ته به دلته مینولی راځئ. ښه کله چې موږ د پرایمري نه سیکنډري ته ریپلیکیشن کوو موږ سره 3 سټیپس پکار دي. سټیپ نمبر 1 موږ سره څه چل به وکړو؟ ښه سټیپ نمبر 1 سره تاسو به په فارورډ لوک اپ زون باندې ډبل کلیک کوئ. تاسو چې کوم ډومین دی ict.edu.pk دې باندې به رایټ کلیک کوئ، پراپرټي ته به راشئ. پراپرټي نه بعد اول دلته اوس وګوره زمونږ کوم ټایپ دی، دا ټایپ به خامخا اکټیو ډایرکټري انټیګریټډ. که دا موږ سره انټیګریټډ نه وي مطلب انټیګریټډ مطلب پرایمري، که چینج باندې موږ کلیک کوو دلته وګوره موږ سره کوم زون دی، پرایمري زون دی. او دلته سټور د اکټیو ډایرکټري او زمونږ اکټیو ډایرکټري کوم ځای کې سټور ده؟ سوري اکټیو ډایرکټري زون موږ سره په اکټیو ډایرکټري کې سټور دی. که هلته موږ دې نه چک اخوا کړی وی زمونږ زون به په سیسټم 32 کې لوکل ډرایو کې سټور کېدل. ښه خبردار چې دا تاسو په اکټیو ډایرکټري کې سټور کوئ. که اکټیو ډایرکټري کې موږ خپل زون سټور نه کوو په سیکنډري کې به موږ مینولي راځو، هغه به ریکارډز به ورته جنریټ کوو. ریپلیکیشن کې به ورته مسله وي. ښه خبردار وي تاسو پرایمري زون کې همیشه لپاره دا دلته لوکل سټور کوئ. دا ما اوکې کړلو. سټیپ نمبر 1 زمونږ څه دی؟ انټیګریټډ دی. دې نه بعد به موږ څه چل وکړو؟ زون ټرانسفر ته به راشو. څه به وکړو؟ زون ټرانسفر. زه دا پرایمري زون کنورټ کوم، تپوس کوئ الاو زون ټرانسفر چاته؟ ټو اینی سرور. سوري دا دویم سټیپ دی. اول سټیپ کو مطلب دلته جنرال ته تاسو راشئ، دلته به ټایپ اکټیو ډایرکټري انټیګریټډ وي. سټیپ نمبر 2 کې به تاسو زون ټرانسفر کوئ. زه چې زون ټرانسفر باندې کلیک کوم سی ویلي اس او ای الاو زون ټرانسفر چاته دی هغه شي؟ ټو اینی سرور. که دا ما چک کړلو موږ سره په نیټورک کې چې هر یو سرور وي ډي ان اس سرور وي هغې ته به اټومیټیکلی ریپلیکیټ کیږي، خو دا انسیکیور دی، دا به تاسو نه چک کوئ. دې نه علاوه دویم آپشن دی موږ سره اونلی ټو د سرور لیسټډ آن د نیم سرور ټیپ. هغې سرور ته دا ریپلیکیټ شي د کوم ریکارډ په نیم سرور کې موجود وي. نیم سرور څه ته ویلی شي؟ په ارګنایزیشن کې په ډومین کې زموږ څومره ډي ان اس سرور وي هغې ته نیم سرور ویلی شي. صحیح شو؟ سوري ایگزیکټلی. او که زه دا انتخاب کوم چې اونلی ټو د فالوینګ سرور، دلته به بیا زه د
زمونږ چې کوم سیکنډري ډي ان اس دی هغې آی پي به زه دلته منشن کومه. ایډیټ باندې کلیک کوئ. ډي ان اس سرور څه نوم و؟ سوري زمونږ د سیکنډري ډي ان اس یو منټ زه دلته راځم د یو سټپ مانه پاتې شوی و. زه دلته لږ راځم دلته لږ راشئ. دا زمونږ سیکنډري ډي ان اس دی ښه. خامخا به سرور اپریټنګ سیسټم انسټالوئ که نه دې باندې دا به زما سیکنډري ډي ان اس ما ته دې نامه لږه په کار د دې نامه څه ده کمانډ ورکوم هوسټ نیم څه نامه ده اے ډي سي نامه ده. آی پي څه ده آی پي 192.168.1.13 دا لږ یاد ساته. زمونږ د سیکنډري ډي ان اس کمپیوټر نامه اے ډي سي او آی پي 1.13 ده. زه دلته راغلمه دا مې مینیمایز کړل واپس سرور ته راغلمه پرایمري ته. دلته به څه ولیکمه د هغې نامه آی پي اډرس به ولیکمه 192.168.1. سوري 192.168. ښه دلته اصلي کې مونږ د یو پوینټ دلته کلیر کا. زه لیکم 192.168.1.13 زمونږ چې کوم سیکنډري ډي ان اس آی پي ده هغه به دلته مونږ منشن کوو. خو ښه خبره دا ده مونږ داسې هم کولی شو که د ډي ان اس پرایمري ډي ان اس او ډومین کنټرولر زمونږ سیم وي. دې خو لږ وګوره دا یو پوینټ ماته یو پوینټ کې دلته دې خو وګوره دا زمونږ ډومین کنټرولر دی. بای ډیفالټ مونږ سره دا سیناریو ده ډومین کنټرولر پلس ډي ان اس دا مونږ سره په یو اپریټنګ سیسټم باندې دي یو کمپیوټر باندې دي او دا سیکنډري ډي ان اس دا سیکنډري ډي ان اس که لیټ سي دا زه د دې کلاینټ کومه دا به بهتره وي مونږ ته به لږه فایده راکړي. څه به وي دا مطلب دا به د دې که مونږ کلاینټ جوړ کړو دلته به مونږ سره سرور 2012 وي ښه خبره به وي. که لیټ سي زه دلته دا سرور نه جوړوم یا به څه چل کوم د دې چې کومه آی پي ده هغه به زه دلته په ډي ان اس سرور کې منشن کوم. پوینټ کلیر دی ښه دلته ما داسې ویلی شي زمونږ ایګزیکټلی دا هغه به موږ راځو چې پریفر کوو که الټرنیټ لوډ بیلنسینګ باندې ډسکشن کوو. زمونږ د سیکنډري اډرس 192.168.1.13 دا سمپل تاسو دې باندې کلیک کوئ دا به خپله ریزرو شي. اوکې باندې کلیک کوئ څه شو زمونږ زون ترانسفر شولو څه مسله خو نشته دی. ښه په دې باندې اونلی ټو فالوینګ په دې باندې پوه شولې او که زه واپس راشم
دا ایډیټ کما زه دا ډیلیټ کوم او کینسل سوري یو منټ ښه دا اصلي کې دا زون زمونږ نه ډیلیټ کیږي ځکه دا اصلي کې ریزرو شوی نه دی خو اینی هاو خو موږ به څه چل کوو خو اونلی ټو د فالوینګ سرور چې کوم سرور ډي ان اس تاسو منشن کړی وي هغه به دلته خپله ریزرو شي خو او دویمه موږ څخه ښه طریقه دا ده چې موږ څه چل وکړو اونلی زه لږ دا زه لږ کینسل کوم دوباره راځم ټولس ته ډي ان اس ته دا فی الحال زه سیټینګ په پرایمري ډي ان اس باندې کوم فارورډ لوک اپ زون باندې به رایټ کلیک کړئ پراپرټي زون ټرانسفر ته به موږ راشو څه چې چک به ولګو الاو زون ټرانسفر خو موږ به کوشش کوو چې دغه کو only to the server listed on the name server tab name server tab به موږ سره کوم یو وي دلته به راشو موږ name server tab کې فی الحال دلته موږ سره یو ریکارډ دی زه به دا کلوز کوم فارورډ لوک اپ زون ته به راشو زه الریډي په فارورډ لوک اپ زون کې یم رایټ کلیک یو نیو ریکارډ به کریټ کوم موږ چا لپاره به ADC لپاره سیکنډري ډي ان اس لپاره ایډرس څه دی 192.168.1.13 او دلته کریټ اسوسییټ پوینټر ریکارډ خپل کریټ کی زه به د څه چل کوم ایډ هوست به کوم ډن F5 پریس کړئ ریکارډ راغی موږ سره ADC راغی زه اوس به موږ څه چل وکړو دوباره رایټ کلیک کا پراپرټي zone transfer allow خو کوم چې لپاره only to the server listed on the name server tab name server tab موږ سره کوم یو دی دال دی name server باندې به کلیک کړئ add باندې به کلیک کړئ موږ سره دی qualify د هغې څه نوم دی adc.ict.edu.pk او یا د هغې IP اډرس دلته منشن کړئ 192.168.1.13 صحیح شو ویلیډیشن کیږي لږ ویټ به ورته وکړو فی الحال ویلیډیشن ځکه نه کیږي چې دا موږ سره کلاینټ نه دی دا یو مسله بس موږ دلته زه دا لږ کلاینټ کوم زر ستا دلته به یو کنفیوژن ختم شي تا مخکې ویل چې موږ به یو سرور د کلاینټ ماشین څنګه کلاینټس جوړو دا طریقه ده رایټ کلیک ډیسکټاپ آیکن ته به راشئ کمپیوټر ته به راشئ اپلای که اوکې که دا کلوز که واپس دې باندې رایټ کلیک کوئ پراپرټي ته راشئ چینج سیټینګ ته راشئ چینج ډومین ډومین نوم څه دی موږ سره ict.edu.pk مور باندې کلیک کا او دلته موږ څه دی ICT څه مسله ورکوي DNS سرور مته نه دی منشن کړی property TCP IPv4 DNS څه دی 1.12 دی چې کوم زموږ پرایمري DNS دی اوکې
کنیکټیویټي چک کوم. زمونږ نیټورک سره کنیکټ نه دی دا. یو منټ دا ښه اصلي کې زمونږ ټربل شوټینګ دلته دی. که زه دلته ډیوایس ته راشم نیټورک سیټینګ ته راشم دلته موږ سره نیټ انتخاب دی او موږ ته څه پکار دي نیټورک پکار دی او دلته چې کوم نیټورک موږ کریټ کړی دی دا به موږ انتخاب کړو. زه به دا اوکې کوم. اوس که موږ خپل نیټورک پین کړو دا به انشاءالله خپل منځ کې کمیونیکیشن کوي. سی ام ډي ته واپس راځم. که زه 13 پینګ کوم پینګ سټارټ شو او که زه دې ځای نه سی ام ډي ته راشم بالکل کمیونیکیشن کیږي. واپس به شو دا به موږ څه چل کوو دا به زه کلاینټ کوم اډاپټر سیټ سوري پراپرټي ته راشئ چینج سیټینګ ته راشئ چینج باندې کلیک کړئ. ډومین زمونږ څه دی ډاټ پی کې مور باندې کلیک کړئ آی سی ټي اوکې کړئ دا اوکې کړئ ADMINISTR ایڈمنسټریټر او پاسورډ څه دی خان @123. که موږ پرسټیجنګ کړی وي دلته د پرسټیجنګ چې کوم یوزر دی هغې نوم به موږ ورکولی شو. اوکې ډومین دا به زه لږ ریسټارټ کوم دا به زه کلوز کوم ریسټارټ نو. واپس دلته موږ زون ته لاړ شو انشاءالله هغه مسله مخکې به ریزرو ځکه نه ریزرو کېدلو چې موږ سره نیټورک کنیکټ کېدلو نه ایون انشاءالله اوس به دا کلاینټ ته ضرورت هم نشته چې دا ما کلاینټ کریټ کړی وي خو اصلي کې موږ سره د ټربل شوټینګ مسله راغله دې لپاره به زه دوباره دلته راشم پراپرټي باندې به کلیک کوم دا به خپله اوس ریزرو کړي. لږ ویټ کوو زمونږ اے ډي سي لږ آن شي. ښه جي زمونږ اے ډي سي زه لاګین کوم واپس خان @123 دا به زمونږ سیکنډري ډي ان اس خو فی الحال دا ما کلاینټ کړلو. واپس موږ ځو دلته خپل پرایمري زون ته دا لږ زه دوباره راته کوم رایټ کلیک پراپرټي اول به موږ څه چلو کو سټپ نمبر 1 جنرال ته به راشو اکټیو ډایرکټري انټیګریټډ دا موږ سره انټیګریټډ دی. دویم به موږ څه چلو کو زون ترانسفر only to a server list under name server tab تاسو دا انتخابولی شئ. که زه واپس دا انتخاب کوم چې only to the following server دلته زه 8 کوم کلیک آی پی څه ده 192.168.1.13 دلته زه کلیک کوم دا به خپله اوس ریزالو شي. لږ ویټ ورته وکړه دا به اوس اټومیټیکلی خپله ریزالو شي. پکار ده چې دا خپله دا دی سرور اف کیو ډي خپله اوچت کړلو که دلته مطلب دا تاسو دلته کراس علامه هم راکړي څه مسله نشته خو دا څه چل کېږي دا تا ته خپله ریزالو کېږي. ډیلیټ باندې کلیک دا ډیلیټ کېږي. زمونږ دا نه پکار زه راځم only to the server list on the name server tab خو نیم سرور ټیب به موږ کوم ځای کې کریټ کوو دلته نیم سرور ته به راشو دلته فی الحال ما څه dc.ict.edu.pk دی خو زه به څه چل کوم ټول نه مخکې به دلته راشم د اے ډي سي لپاره به یو ریکارډ کریټ کوم الریډي دا موږ کریټ کړی دی. که زه ریورس لوکاپ زون ته راشم دلته هم پکار چې آی سی ټي دپاره موږ سره ریکارډس کریټ وي اے ډي سي لپاره ریکارډ شته بالکل دا شته دی. واپس ځو موږ پراپرټي ته نیم سرور باندې به زه ایډیټ باندې کلیک کوم ریزالو شو که نه آی پی ریزالو شوله 192.168.1.13 دې باندې اوکې کوئ اپلای کوئ یو منټ پکار دلته ده چې هغه نیم سرور دلته موږ ته راشي
زمونږ نامه څه وه د هغې adc.ict.edu.pk ریزالو باندې کلیک کړئ ریزالو شو لږ ویټ ورته وکړو چې دا خپله ریزالو شي اوکې دلته پکار چې هغه نیم موږ ته راشي دا دی موږ ته واپس نیم راغی adc.ict.edu.pk آی پی موږ هغه کړل واپس اپلای کوي او څه چل کوي اوکې کوي کلیر دی زون اوس به دلته موږ دوباره دې ته چک ولګو allow zone transfer چا لپاره only to the server listed on the name server tab دا به اپلای کو دا به اوکې کو نیم سرور کې موږ څه کم یو ریکارډ دی نه د یو منډل دا ریکارډ ول نه دی راغلی نوم یې څه و د هغې adc.ict.edu.pk لږ ویټ به ورته وکړو دا پکار چې ریزالو شي ښه جي واپس دلته وګورو موږ نیم دا لږ کله نه کله لږ ټایم ولي ښه نیم سرور ته دلته اوس وګورو زموږ adc.ict.edu.pk دا الریډي موږ سره نیم سرور باندې ریزالو شولو ښه دلته زموږ درې واړه سټیپس پوره شولو زه دوباره لږ وترو ورکوم جنرال کې به موږ سره اکټیو ډایرکټ انټیګریټډ وي او نیم سرور کې به موږ سره ریکارډ وي او په زون ترانسفر کې به موږ څه انتخابو الو زون ترانسفر همدغه سیټینګ به موږ څه چل دا سیټینګ به موږ په ریورس لوک اپ زون کې هم وکړو رائټ کلیک پراپرټي جنرال مطلب جنرال کې موږ څه اکټیو ډایرکټ انټیګریټډ دی نیم سرور کې نیم پکار دی او زون ترانسفر کې only to the server listed on the name server tab دا پکار دی دلته زمونږ کار ختم شولو دینه بعد به موږ څه چلو کو را به شو زمونږ سیکنډري ډي ان اس ته دا زمونږ سیکنډري ډي ان اس دی سرور 2 اول کنیکټیویټي موږ ته پکار چې موږ څخه کنیکټیویټي نوی کمیونیکیشن باندې کیږي پینګ سرور 192.168.1.112 کمیونیکیشن کیږي بالکل کمیونیکیشن کیږي سټیپ نمبر 1 مینیج ته راشئ تاسو add rules and feature دلته به موږ DNS rules انسټالو next په همدې سرور باندې انسټالو بالکل next او څه DNS ته تاسو چک ولګوئ دې ته لږ فیچرز پکار دي next install دا به 2 منټه ټیم ولې دا به موږ څه شي انسټال شي لږ ویټ کوو ورته DNS زمونږه فیچر کمپلیټ شو سمپل کلوز باندې کلیک کړئ ښه اوس به موږ څه چل کوو دلته راشو ښه واپس به موږ راشو ټولز ته ټولز نه بعد به راشو DNS ته DNS نه بعد به اوس موږ څه چل کوو فارورډ لوک اپ زون او ریورس لوک اپ زون به کریټ کوو که نه نیو زون نه بعد نیکسټ څه چل دی پرایمري که سیکنډري او دلته وګوره اصلي کې دلته موږ سره دا انچک دی ځکه سیکنډري دا موږ سره ریډ اونلی دی دې کې موږ موډیفیکیشن نشو کولی زموږ چې څومره DNS زونز دي هغه به د پرایمري نه کاپي کیږي سیکنډري ته دلته به موږ سیکنډري انتخاب کوو نیکسټ زون نیم څه و موږ سره هلته ict.edu.pk next دلته څه ویلی شي ښه یو منټ باندې یو بل ټاپک هم سلو به لږ مخکې ځو موږ پرون د DNS 5 ټایپس ویلو یو موږ سره پرایمري DNS دی یو موږ سره سیکنډري DNS دی او نن موږ یو بل DNS ټایپ ډسکس کوو هغې ته ویلی شي ماسټر DNS کوم DNS ماسټر DNS څه ته ویلی شي هغه DNS سرور کم چې خپل DNS ریپلیکیټ کوي بل چاته یې کاپي کوي هغې ته څه ویلی شي ماسټر DNS ویلی شي انیشلی پرایمري DNS دا موږ سره څه وي ماسټر DNS وي په کوم حالت کې کله چې دا خپل زونز ریپلیکیشن کوي
ماسټر ډي ان اس باندې پوه شولې ریپلیکیټ کوي سیکنډري ته اوس موږ سره د ماسټر ډي ان اس آی پی څه ده د پرایمري ډي ان اس آی پی څه ده ماشاءالله 12 ده 13 خو د سیکنډري ډي ان اس ده ریپلیکیټ شو که ریپلیکیټ نه شولو سرور اف کیو ډي نوم یې خپل راواغستو او ویلیډیشن هم اوکې هلو پوه شوې ښه څه وکړه نیکسټ کا فینیشډ کا زمونږه زون کریټ شو که واپس مونږ دلته راشو دلته وګوره دا به تقریبا یو 2 منټه ټیم الی خو مونږ به څه چل کوو ټرانسفر فرام ماسټر ډی باندې بل کلیک کوو دا تقریبا کله نه کله یو 2 منټو پورې ټیم الی دا به مونږ لږ ریفریش کوو زون به زمونږ اتوماتیکلی خپل راشي خو فی الحال زه ریورس لوک اپ زون کریټ کوم رائټ کلیک نیو زون نیکسټ پرایمری کې سیکنډري نیکسټ آی پی وی 4 ده نیکسټ نیټورک آی ډی زمونږ کم یو ده 192.168.1.1 دا دلته موږ سره په ریزرف کې سٹور کړي ځکه دې ته ریورس لوک اپ زون ویلی شي نیکسټ آی پی څه ده 192.168.1.12 د پرایمري ډي ان اس آی پی ماته پکار ده کله چې دلته کلیک کما اتوماتیکلی سرور اف کیو ډي ان فولي کوالیفاید ډومین نیم ویلیډیشن او آی پی راشي نیکسټ او فینیش ښه دلته ګوره دا به تقریبا موږ نه 2-3 منټه ټیم لږ واري دا به زه لږ ریفریش کما دا لږ یا مطلب دلته رائټ کلیک ټرانسفر فرام ماسټر دی باندې کلیک کړئ دا به خیر د یو څنګه نه نه دا یو ځل ختم کما بیا هغې کنټروډکشن راځي مسلې وي بس دا ختم شولو دلته وګوره موږ سره ریورس لوک اپ زون ریپلیکیټ شو که نه وینډو 10 اے ډي سي وینډ دا وګوره ټول ریپلیکیټ شوي دي که نه دي ریپلیکیټ شوي نیم سرور ته اوس وګوره موږ سره اے ډي سی دی او بل موږ سره ډي سی ډاټ آی سی ټي ډاټ ای ډي یو دی اوس موږ سره څو نیم سرور دي څو ډي ان اس دي دوه یو موږ سره پرایمري دی او بل موږ سره سیکنډري دې ته یو منټ ویټ کوو لږ ښه جي دې خوا ګورئ اصلي کې زمونږ مین مسله دا وه که دلته مونږ آی سی ټي ډاټ ای ډي یو ډاټ پی کې ته راشو پراپرټي باندې کلیک کوو دلته زون ټرانسفر دلته مونږ یو نو انتخاب کړی دا ان چیک کوو صحیح ده که دلته مونږ دا چیک کوو او فی الحال زه ورته دلته ټو اینی سرور منشن کړم یا اونلی ټو سرور دې باندې زه کلیک کړم فی الحال زه اینی سرور کوم چې دا مسله ختمه شي اوکې دا زمونږ ډي سی دی پرایمري ډي ان اس دی واپس راځم سیکنډري ډي ان اس ته رائټ کلیک کا ټرانسفر فرام ماسټر یا ریفریش کړئ دا ولې زمونږ ټول ریکارډ راغلل اوس زه راځم په دې سیکنډري ډي ان اس کې زه یو ریکارډ کریټ کوم رائټ کلیک هوسټ ریکارډ شته دی ایډرس ریکارډ زه کریټ کولی شم ځکه دا ریډ اونلی دی که زه ریورس لوک اپ زون ته راشم زه یو ریکارډ ډیلیټ کوم ډیلیټ کولی شم پوینټر ریکارډ کریټ کولی شم ډیلیټ کم دی نه دا خو د دې خپل ځان دی دا خو د دې پرایمري ځان دی که زه مطلب دا چې کوم ریپلیکیټ شوي دي دې باندې زه کلیک کوم دا نشي کوي دا موږ سره ریپلیکیټ شوي دي اوس زه راځم په ډي سی دلته زه یو ریکارډ کریټ کوم فارورډ لوک اپ زون باندې زه کریټ کوم خو یو بل خبر یاد وساته کله مطلب چې تاسو فارورډ او ریورس لوک اپ زون کریټ کړلو دلته یو آپشن دی دې باندې به رائټ کلیک کړئ اپډیټ سرور ډیټا فایلز مطلب دې باندې تاسو چې کله چیک ولګوئ ډیټا به اتوماتیکلی خپل اتوماتیک ریپلیکیټ شي چې څومره ډي ان اس کې تاسو کار کړی وي هغه به از ا هول ریفریش شي زه یو فارورډ لوک اپ زون کریټ کوم سوري ریکارډ کریټ کوم هوسټ نیو هوسټ نامه ورکوم احسان آی پی اډرس ما ورکړلو سوري زمونږ
زمون کوم نیټورک دی 192.168.1. let's say 156. اوکې که زه واپس دا ډن کما او دلته لږ راشمه دلته ABC ریفریش کم ABC ریکارډ راغی دلته موږ کوم ریکارډ کریټ کړلو دلته ABD وګوره پکاره چې دا دلته ریپلیکیټ شي ښه جي دې خوا وګورئ دا به څه چل وکړي اصلي کې چې کله زون نه ریپلیکیټ کېږي سمپل څه چل وکړي دا لږ اپډیټ کوي په سرور سایډ باندې سرور کم دی موږ سره دا دی دې باندې رائټ کلیک کې دا څه چل کوي اپډیټ سرور ډیټا فایلز دې باندې کلیک کوي او دلته واپس راشي ADC ته فارورډ لوک اپ زون ICT.edu.p کې دلته اوس وګوره دلته به ریکارډ راغلی خو دا عموما لږ ټیم ویلي موږ څه شو دا لږ ریفریش کوي دلته وګوره ABD زمونږ هغه ریکارډ راغلی اوس به په پرایمري او سیکنډري کې به موږ لوډ بیلنسینګ څنګه کوو اسانه طریقه ده دې خو وګوره لوډ بیلنسینګ یا فالټ ټولرنس څه ته ویلی شي بس دا خیر نه ټاپک دی 15 منټه ما ته راکه بور کېږي منه دا موږ سره DNS سرور دی او دا موږ سره یو بل DNS سرور دی دا زما پرایمري DNS سرور دی او دا زما سیکنډري DNS سرور دی موږ غواړو چې لوډ بیلنسینګ وکړو موږ سره 100 کلاینټس دي څومره کلاینټس دي 100 1 2 3 اوس که دا 100 کلاینټس ټول کیوري کوي پرایمري ته او سیکنډري همداسې ناست وي دا خو لږ زیاتی وي خو موږ څه چل کوو موږ غواړو چې لوډ بیلنسینګ وشي لوډ بیلنسینګ به څنګه کوو اولنی چې کوم 50 کلاینټس دي 50 کلاینټس هغې ته به په پرایمري ایډرس کې پرایمري DNS کې HIP منشن کو د دې پرایمري او په سیکنډري کې الټرنیټ کې به ورته د دې منشن کو باقي چې کوم 50 کلاینټس دي هغې ته به په پرایمري کې د دې سرور IP منشن کو او الټرنیټ کې به د دې منشن کو څنګه به منشن کوئ سمپل تاسو دلته راشئ رایټ کلیک کوئ اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته راشئ لین باندې کلیک کوئ پراپرټي ته راشئ بلکې یو منټ دا زه پریکټیکل دلته موږ سره وینډوز 7 کلاینټ دی که نه زه دا لږ رن کوم په دې راته پریکټیکل کوم ښه جي دې خوا ګورئ دا زموږ سره وینډوز 7 کلاینټ دی زه راځم لاګین کېږم ICT/Abbas یوزر دی زه لږ لاګین کېږم ما سره بل یوزر وي ایډمنسټریټر ما سره یوزر سټډي ایډمنسټریټر ما لاګین کړلو ښه جي اوس وینډوز 7 ته زه لاګین شوم زه لږ نیټورک کنیکټیویټي چې کومه CMD IP CONF IP config IP څه ده 192.168.1.7 زه خپل سرور پین کوم 192.168.1.12 زموږ چې کم ډومین کنټرولر دی کنټرول سي کمیونیکیشن کیږي بیا راځم PING پین 192.168.1.13 سیکنډري DNS پین کوم کنټرول
کنټرول پلس ډیلیټ بټن به تاسو پریس کوئ او که د موږ لږ څه لوډ بیلنسینګ کوو لوډ بیلنسینګ اسانه طریقه دا څه چل وکړو ټي سی پي ته به راشو کلاینټس ته اول کلاینټس ته به مطلب که زما پریفر ډي ان اس کې به دا زه منشن کوم او سیکنډري ډي ان اس کې به زه منشن کوم 192.168.1. سوري نیم لاک بټن آف ده .1.13 دا به زه اوکی کوم دا به زه اوکی کوم اوس به ما سره پرایمري ډي ان اس څوک وي ډي سی به وي او سیکنډري به څوک وي زه دا لږ پینګ کوم 192.168.1.12 موږ سره کمیونیکیشن نه کوي ګورو چې 13 کمیونیکیشن نه کوي خو په اینی هاو زه لږ چې کومه کنټرول سي زه لږ چې کوم چې زما ډي ان اس سرور څوک دی ان اس لوک اپ انټر کا 192.168.1.12 دا زما سرور دی او که زه واپس دلته راشم لوکل ایریا کنیکشن ته پراپرټي ته راشم ټي سی پی آی پی وی 4 ته راشم او زه دا 13 کوم او دا 12 کوم صحیح ده زه دا 12 کوم بیا به څوک وي زما بیا به زما به پرایمري ډي ان اس 13 وي او الټرنیټیو به سیکنډري به بیا موږ سره څه وي 12 به وي دې پیس لپاره که 13 ریسپانس رانه کړو اتوماتیک به زما ریکوست چاته ځي 12 ته به ځي اوکې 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 زه دا لږ چې کومه ده ډیفالټ ګیټ وی ضرورت نشته دی کله ګیټ وی موږ چې بل نیټورک ته ځو بیا به کاریږي 192.1 12 سره کمیونیکیشن کوي کنټرول سی لږ راځم دا دا پوینټ لږ ټربل شوټ کوم سرور سره دې سره کمیونیکیشن نه کوي سرور 2 سره زه دې باندې لږ ډبل کلیک کوم سرور 2 زه د سرور 2 نه لږ خپل کلاینټ پینګ کوم دواړه یو بل سره کمیونیکیشن نه کوي زمونږ یو مسله دا ده وینډوز 7 ته زه لږ راځم د فایروال ډومین فایروال دا آف کوم صحیح ده کېدای شي دا موږ سره ټربل شوټینګ کې لږ هیلپ وکړي مخکې ځو وینډوز 7 کې فایروال موږ آف کړو زه اوس راځم زه دوباره پینګ کوم پینګ 192.168.1.7 زمونږ کلاینټ ماشین دی /t ریپلی راځي بالکل ریپلی راځي که زه دلته فایروال وګورم سوري دلته به م فایروال موږ آف کوو اصلي کې زمونږ کمیونیکیشن څه دا فایروال زه آف کوم دا والا دا اوکی که بس زمونږ مسله څه کې وه فایروال کې وه که زه دلته راشم وینډوز 7 دی وینډوز 7 نه زما کمیونیکیشن شو زه دا دوباره کلوز کوم دوباره لیک چک کوم 192.168.1.12 کمیونیکیشن کیږي 192.168.1.13 کمیونیکیشن کیږي بالکل کمیونیکیشن کیږي که زه اوس د کلاینټ ماشین ته راشم لوډ بیلنسینګ کوم اوپن نیټورک اینڈ شیرینګ سنټر ته به موږ راشو لوکل ایریا کنیکشن ته به راشو پراپرټي
TCP IPv4 دلته ته ما IP څه منشن کړله زمونږ DNS به څه وکړي پرایمري 1.13 اوکې دا اوکې که دا هم کلوز که که زه واپس راشم دلته وینډو بټن پلس R CMD زه وایم چې NS lookup spelling صحیح دی lookup چک که چې DNS سرور څوک دی څه وایي ډیفالټ سرور دی dc.ict.edu.pk IP څه ده 192.168.1.13 که زه واپس راشم دلته باقي خو ته پوهېږې که نه که تاسو مطلب ریکارډ چک کوئ سیټ کیو از ایکول ټو A او سیټ کیو از ایکول ټو P هغې کې به انشاءالله څه مسله نه وي صحیح ده که زه واپس راشم دلته 13 په ځای 12 کړمه بیا به زمونږ پرایمري DNS څه وکړي 12 به وي که زه دا 12 کم او دا 13 کم اوکې کم او دلته CMD ته واپس راشم دا کلوز کم اوس به ریپلی ماته څوک راکوي 12 ځکه راکوي چې هلته ما پرایمري څه انتخاب کړلو پرایمري ما دا یو انتخاب کړلو NS lookup که زه واپس سرور ته لاړ شم دلته زه چک کمه پرایمري اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته راشم ایترنیټ ته راشم پراپرټي ته راشم دې ته خپل ځان دا 13 دی سرور دی او که زه دا 12 کمه واپس همغه طریقه د NS lookup دی خو ګوره کنټرول C NS lookup 13 ده که نه زه دا 12 کوم او دا 13 کوم سیف اوکې کلوز واپس NS lookup کمانډ وچلوئ یو منټ ټایم آوټ شو صحیح شو 13 خو مخکې وو نه 13 نه ده پکار 12 پکار ده یعنی خو خیر دا خپل یو منټ دا خپل DNS سرور دی ځکه پریورټي خپل ځان ته ورکړله خو په کلاینټ باندې مطلب موږ لوډ بیلنسینګ کولی شو نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تپوس وکړه ښه په اسان الفاظو کې د نن کلاس د خلاصه راته ویم نن موږ څه وویل نن موږ دا ویل چې موږ سره زون یو پرایمري زون وي یو سیکنډري زون وي او یو موږ سره ماسټر وي پرایمري زون دې ته ویلی شي کوم یو دا موږ سره رایټیبل وي سیکنډري زون دا موږ سره ریډ اونلی وي او ماسټر زون هغه زون ته ویلی شي چې کله تاسو یو زون کریټ کا ټرانسفر کوئ د پرایمري نه والا سیکنډري ته کله چې تاسو د پرایمري سیکنډري ته زون کریټ کوئ دلته به موږ سره په پرایمري کې یو څو سټیپس وي هغه سټیپ به تاسو فالو کوئ کوم یو سټیپس دي فارورډ لوک اپ زون باندې به راشئ رایټ کلیک به کوئ پراپرټي ته به راشئ پراپرټي کې به تاسو 3 سټیپس کوئ اول دا ټایپ به تاسو ټایپ انټیګریټډ وي دویم دا دی چې تاسو به زون ټرانسفر الاو کوئ ټو any server هم کولی شئ name server هم کولی شئ to the following سره هم کولی شئ اولنی موږ سره unsecure دی بهتره دا ده چې تاسو دا دویمنی سټیپ تاسو ایون دریم انتخابولی شئ که دویمنی انتخاب کړلو دې لپاره به تاسو name server دپاره یو ریکارډ کریټ کوئ همدا سټیپ به تاسو څه وکړئ ریورس لوک اپ زون کې به مو کوئ ښه دلته یو وړوکی پوینټ موږ نه بل پاتې شولو دې باندې لږ ډسکشن کوو که لیټس سې زه غواړم دا پرایمري DNS ما سره مکمل ډاون شولو څه چلو شولو ډاون شولو او سیکنډري DNS نه زه پرایمري DNS کنورژن کوم څه چل به کوو څه چل ټولز ته به راشو DNS باندې به کلیک کوو زه دلته ریکارډز کریټ کولی شم نشي کریټ کولی
که موږ غواړو چې دا د مطلب پرایمري ته کنورټ شي اسانه پراپرټي باندې به کلیک کوئ څه یې لیکلی دي ټایپ چینج باندې به کلیک کوئ او څه ته به یې کنورټ کوئ او همدارنګه به تاسو فارورډ لوک اپ زون سوري ریورس لوک اپ زون پراپرټي اوس راشئ لږ ریکارډ کریټ کړئ ریکارډ کریټ کولی شو بس دا اوس موږ څه شولو که واپس د دې ټایپ موږ وګورو پراپرټي ته لږ راشو پرایمري زون دی نه هغه ګوره دا اصلي که موږ هغه حالت کې کولی شو چې هغه ستاسو ډاون چلی یا دویم خبره دا ده مطلب د دې یو اسان اگزامپل بل درکړمه تاسو سره یو سرور دی په سرور دی تاسو 98 سرور باندې کار کوئ یو منټ دلته تاسو سره یو سرور دی کنسیډر که 98 سرور باندې تاسو کار کوئ یا 2000 باندې کار کوئ تاسو غواړئ مطلب تاسو دلته یو بل سرور دی لیټیسټ سرور تاسو راوړل هغې کې تاسو سره اکوپمنټ ډېر زیات دی هارډویر هم ښه دی پروسیسر هم ښه دی ریم هم ښه دی اټومیټیکلی دا څه چلو کوي دا اول سیکنډري کوي مکمل ډیټا چې دلته راغله بس دا بیا پرایمري کوي او دا ختم کوي دا بیا تاسو سره پرایمري وي کنسپټ کلیر شو او ایون که تاسو دواړه هم پرایمري ساتلی چې هغې کې څه مسله نشته هلته به هم ریکارډ کریټ کېږي دلته به هم ریکارډ کریټ کېږي نن دپاره کافي دی تھینک یو